په دې دا چې موږ ته دا ټیکسټ داسې شو کېږي خو پته موږ ته نشته چې دا داسې ولې دی نو خپل ویب سایټ ته موږ لوګو ایډ کو کسټمایز آپشن باندې کلیک کو دلته کې کسټمایز آپشن کې مختلف آپشنز دا د تیم مطابق ډیفرنس کېږي مطلب ویری کېږي بدلیږي را بدلیږي دلته کې په دې لوګو ایډیټ آپشن دی په دې باندې ډایرکټ هم کلیک کولی شئ یا په هیډر بلډر کې بدلته کې آپشن سایت لوګو دلته کې اوس وایټ لوګو دا به زه چینج کړم زما بلو لوګو په کار د ویب سایټ لوګو چې هغه به دا بلو لوګو وي سکیپ کراپ په زه ووامه څونه چې د ټول لوګو دی راولي او د دې ویت چې دی دا به زه چینج کړم دلته کې به ډیسیبل ټایټل زموږ نه دی په کار هغه به ترې لرې کړم بای ډیفالټ د دې سایز چې دی دا ډېر سیوا دی او زما خیال دی سایز ځکه سیوا راغلی دی چې دا ما په هوم پیج کې ایډیټ کړي ده نو د دې د هوم پیج نه به زه دا سایز ختم کړم دا به زه یې ځای نه اپډیټ کړم دا به زه پبلیش کړم پیج به ریفریش کو لوګو ورته راغله اوس به دې لوګو هایټ کم کو لوګو هایټ چې کماو نو دلته کې سایټ لوګو باندې ما کلیک کړه او دا یې ویت دی ویت چې ورله کم کو ګورو چې څونه به د دې ویت برابري لیټ سپوز 100 په چیک کو چې په 100 باندې دا څنګه راځي د لوګو ویت پبلیش به کو او دلته به چیک کو چې ویت یې 100 بس دونه د دې ویت صحیح دی دا یو لوګو چې دا اوس لکوټې بدل کو دي کې به د دې ځای نه دا ریموف کو زموږ لوګو نه ده پکار ځکه چې لوګو بیا هلته کې لږه دغه کوي زه به په دې کې ایمیج ایډ کړم سمپل ایمیج ټیګ به واخلم ایمیج بلاک دا دی موجود دی که تاسو ته نه ښایي سرچ به کوئ نو راوبخلي او دا وایټ ایمیج به اوس ایډ کړم دا به سینټر الاین کړم الاین سینټر به کړم دا به زه د بلاګ هیلپ د دقې دغه نه به ریموف کړم او دا به زه اپډیټ کړم ګورو چې سایټ اوس څنګه شو کېږي دلته کې دا شو اوس دا ټیکسټ ورسره شو کېږي خو دا زه یم چې لکوټې غټ شو شي ډېر وړوکی دی نو زه د دې بلاګ هیلپ سره زه یو بل کار هم کولی شم دا به دې ځای نه کټ کړم او دا به زه ایز کیپشن دې ته ایډ کړم او د دې ځای نه به زه د کیپشن سټایلینګ وکړم د دې کیپشن سټایلینګ نشته نو هغه دغه شان صحیح دی زه د دې ځای نه به زه دې سټایلینګ وکړم زما خیال دی ویډیو چې دا زه صحیح ده د دې دغه سټایلینګ پکې کوو بیا به نور په نیکسټ ویډیو کې ریکارډ کړو نه ده اوږده برابر ده دلته کې سایز دی ډیفرنٹ زه به هیوج سلیکټ کړم یا کسټم سایز هم د دې ځای نه زه سلیکټ کولی شم 60 پکسلز ټیک او دا به زه اپډیټ کړم اوس به یې وګورو د ټیکسټ سایز چې دی دا لږ غټ شو او د دې سره به د دې ایمیج دا سایز چې دی دا به زه لږ کم کړم 300 ویډ دی 300 بای 188 دی دا به زه کم 250 بای چې سیم ریشو یې راشي څونه 300 بای 188 نو 1.5 راځي دا به منټیپلای کو د 250 سره $1.5 multiply by 1.250 divided by 1.5 نو چې 166 راځي دا 166 لوګو سایز یې لږ وړوکی کو دا به اپډیټ کو لوګو لږ وړه شوه اوس ورسره دا دغه راغی نور ټیکسټ پکې هم تاسو ایډ کولی شئ د دې هوم پیج دا بیکګراؤنډ چې دی د دې هیډر دا به زه ټرانسپیرنټ کړم دا به ټرانسپیرنټ ښایي نو د پیج په سیټینګ کې به دلته کې یو آپشن موجود وي هغه به یې ټرانسپیرنټ بیکګراؤنډ ټرانسپیرنټ هیډر دا هم د هر تیم مطابق چینج کېږي نو د اسټرا تیم کې چې دی دا آپشن موجود دی چې ټرانسپیرنټ بیکګراؤنډ اوس د دې بیکګراؤنډ چې ټرانسپیرنټ شو دا برابر ښکاري دلته کې د دې سره دا ټیکسټ هم لږ په بره لاړو د دې سلوشن دا دی چې دې کې به دلته کې یو سپیسر آیټم دی سپیسر به ایډ کړم دلته به ایډ هم سپیسر به سرچ کوي دا سپیسر دی به زه ایډ کړم د دې هایټ چې دی اوس 100 دی 100 پکسلز دی دا به زه 80 پکسلز کېدم د دې دپاره به زه هسې کار وکړم چې انسپیکټ کې که ستاسو پروګرامینګ بیکګراؤنډ یې نو دا انسپیکټ او د دې ځای نه به تاسو آیټمز معلومول شي د دې آیټم ما کلیک راواغسته او په دې دغه چې مې کلیک کو نو دې هایټ ما ته دلته کې ښایي چې په دې ځای ما کلیک کو دا دی د دې هایټ چې دی 92 پکسلز دی تقریبا نو د دې هایټ په زه 100
یا 92 100 بیا صحیح دی لپاره 100 پکسل سپیسر به زری ته لپاسه هټ کم نو اوس په دې ځای کې دا دغه دومره بره نه ځي ځکه کله بیا منیو آیټم راځي چې هغه نه هایټ کوي نو دا دغه شان برابر شو یو سیکشن د کم لینډینګ سیکشن چې دی وړوکی شان لینډینګ سیکشن پکې اډ شو نیکسټ ویډیو کې به پکې نور هم سیکشنز اډ کوو او کسټمایزیشن به پکې کوو امپروو کوو